رسول الله مبارک فرمایي چې څوک په ما باندې یو ځل درود وایي نو رب العالمین په دې انسان باندې او یا رحمتونه رالیږي. رب ذوالجلال په قرآن حکیم کې د خپلو بندگانو ته یو حکم کړی دی چې یا ایها الذین آمنوا ان الله وملائکته یصلون علی النبی. الله وی چې په دې پیغمبر باندې زم درود لیږم، زما پرشتې په دې پیغمبر باندې درود لیږي، نو اے د ایمان خاوندانو تاسو هم په دې پیغمبر باندې درود او سلام دا لیږي. ورونو د دې آیات نه خو یو د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هغه ډیر لوی شان معلومیږي، او بل دا امت بهترین او غوره امت ته دامت نه معلومیږي. ګور رب ذوالجلال قرآن حکیم کې زی په زی د خپلو بندگانو ته حکمونه کړی دي. بعضی زی کې راضی چې یا بعضی زی کې راضی و اقیم الصلاة چې تاسو مونځ کوئ، راضی و آتو الزکات چې تاسو زکات ورکوئ، دا راضی چې تاسو حج کوئ جهاد کوئ وغیره وغیره. خو چرتم رب العالمین دا ندی ویلی چې زه مونځ کوم نو تاسو هم مونځ کوئ، چته رب العالمین دا ندی ویلی چې یاره زه حج کوم نو تاسو هم حج کوئ، زه دا پلان کې کار کوم نو تاسو هم دا کار کوئ، زه دا پلان کې کار کوم نو تاسو هم دا کوئ. چتم رب العالمین دا خبره نه ده کړې، خو چې د دواړو جهانو د سردار مبارک خبره رااله او د درود خبره رااله، نو رب العالمین په ناشنان داز باندې خبره کوي. ان الله وملائکته، الله وی په دې پیغمبر باندې زم درود لیږم او زما پرشتیم په دې پیغمبر باندې درود لیږي، نو اے مؤمنانو ما سره او زما پرشتو سره تاسو هم په دې کار کې شریک شئ، تاسو هم په دې پیغمبر باندې درود او سلام لیږي. نو یو خدا امت د رسول الله مبارک او دا مؤمنان دام بهترین امت او بهترین خلق ته، دا مسلمانان بهترین خلق ته چې دا په دې درود ویلو کې رب العالمین سره په دې کې دا شریک شو. او بل د دواړو جهانو د سردار مبارک هغه مرتبه الله خی چې ګورستا د درود پیدا د پیغمبر ته نشته، الله وی زه پی درود لیږم، زما پرشتې پی درود لیږي، نه الله وی زه او زما پرشتې پی لیږو، نو ستا د درود پیدا ورته نشته که ته وی نو پیدا به تا ته. نورونو څنګه چې انسان باندې مونځ پرز دی که دی مونځ اونه کې نو دی ګناهګارېږي، څنګه چې په انسان باندې روژه پرز ده که دی روژه اونه نیسي نو دی ګناهګارېږي، دغه رنګ په دې ټول عمر کې په هر مؤمن او په هر مسلمان بنده باندې درود پرز دی. یو ځل به خامخا دی درود وی کوي نه و نو دی ګناهګار دی، یو جون کې یو ځل به خامخا وی. او بیا چې یو مجلس کې د رسول الله مبارک نوم بار بار اغشتل کیږي، نو په هغه مجلس کې چې نوم بار بار اغشتل کیږي نو په تا باندې یو ځل درود ویل دا بیا واجب دی. او که هر ځل د رسول الله مبارک نوم واغشتل شي او ته هغې سره درود وی نو دا بیا بیا درود ویل دا مستحب دی. نو د دواړو جهانو مبارک باندې برونو دا درود هم وایو. ان الله وملائکته یصلون، الله هم په دې پیغمبر درود لیږي. درود څه مطلب؟ الله هم په خپل رحمتونه را لیږي، د رحمتونو باران په الله پاک کوي، او د الله چې کومې پرشتې دي هغه هم دعاګانې کوي. نو پاک پیغمبر مبارک امت ته الله فرمایي چې تاسو هم په دې خپل پیغمبر باندې درود او سلام دا لیږي. الله موږ ته حکم کړی دی څنګه چې موږ مونځ کوو نو رونو په مونځ عبادت ته موږ ته په ثواب ملاویږي.
څنګه چې مونږ د قران حکیم تلاوت کوو، د قران حکیم په تلاوت باندې مونږ ته ثواب ملاویږي، او د قران حکیم په تلاوت باندې مونږ رب العالمین ته دا نږدې کیږو. نو دغه رنګ چې مونږ او تاسو درود وایو، نو په دې درود باندې مونږ به د دواړو جهانو سردار مبارک ته نږدې شو، او په دې درود باندې به مونږ الله ته هم نږدې شو، او دا درود عبادت ته په دې به مونږ الله ثواب هم راکوي، الله ته به پسې نږدې شي. حدیث مبارک کې راځي چې د قیامت پرز درې ډلې به وي، درې کسان به یعنی درې ډلې به وي، او دا به د رب العالمین د عرش د سوري لاندې اگر وس چې نه پکې ونشته چې د هغې د سوري لاندې کینې، نه کوټه شته چې د هغې د سوري لاندې کینې، نه چترې شته چې د هغې د سوري لاندې کینې، نه دیوال شته چې د هغې دیوال د سوري لاندې کینې، نور به یو نیزه ښکته شي، نور به د یو نیزې په برابر وي. سخته ګرمي به، خلک به په خپلو خولو کې ډوبي، خو هغې دریو کسانو کې یو کس او یو ډله هغه ډله ده چې د دواړو جهانو سردار مبارک باندې زیاد درود وایي، نو دا خلک به د قیامت د ګرمۍ نه رب ذوالجلال دا محبوس کی، او د قیامت د ګرمۍ او د تونې چې الله پاک محفوظ کوي او د دوی حفاظت کوي، نو رب العالمین چې دوی ته سوری نصیب کی، نو د خپل عرش سوری به ورته نصیب کی، الله به خپل عرش ته نږدې کی، او د رب العالمین د عرش سوری به ورته نصیب شي. نو ګوره الله ته دا نږدې شو، او د دواړو جهانو سردار مبارک ته انسان په درود باندې نږدې کیږي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، ان اول الناس بی یوم القیامه اکثرهم علی صلاتن، چې کم انسان په ما باندې زیاد درود وایي، نو د قیامت پر روز به دې ما ته په ټولو خلکو کې زیات نږدې وي. نو د رسول الله مبارک ته نزدېکت دا سوړه خبره نه ده. یو انسان دی، دې بادشاه له روان دی، دې بل ځای ته روان دی، هر سړی یریږي، هغې بادشاه ته څوک رسیدیم نشي، خو که دغه دی که د بادشاه یو مقرب بنده دی او پرس که مثلا وزیر دی، او هغې وزیر سطح ته نږدې شوې، هغه سره ملګری شوې، هغه بې تپوس او بغیر د لټون نه نیغ د بادشاه دربار ته ور روان دی، د هغه چې کن نشته، هغه سره چې څومره کسان دي، د هغوی هم چې کن نشته نیغ به ځي، سترګې به یې ښکته نی، سترګې به یې اوچتی، او دغه وخت کې به په حرم کوي چې مونږ داسې خلک یو چې خلک بار ولاړ دی او مونږ دا د بادشاه له روان یو. نو چې کم انسان په دواړو جهانو سردار مبارک باندې رونو درود وایي، نو دی به پاک پیغمبر مبارک ته نږدې شي، او چې کم انسان د دواړو جهانو سردار مبارک ته نږدې شو، د هغه پریشانی او غم اخر دی څه. نو درود ویل پر رسول الله مبارک، سلام ویل پر رسول الله مبارک، دا سبب د قرب د سید المرسلین صلی الله علیه و آله وسلم دی. په دې باندې به موږ د دواړو جهانو سردار مبارک ته نږدې کیږو. الله پرشتې مقرر کړی دی، ان لله ملائکتا سیاحینا، دا الله پرشتې دی په دې ځمکه کې، هغه پرشتې ګرځي، او چې کم خلق درود وایي، نو هغه درود رالی، او پاک پیغمبر مبارک ته رسی، چې څوک سلام وی رسول الله مبارک ته رسی، یبلعونی من امتی عن امتی السلام، پاک پیغمبر مبارک وایي زما د امت هغه سلام ما ته رسی. نو ګوره رب العالمین د دې درود د پاره او د دې سلام د پاره پرشتې مقرر کړي، پرشتې پیدا کړي، پرشتې مقرر کړي دي، او د هغوی یې ډیوټي لګولې ده چې څوک زما په حبیب باندې درود وایي، څوک پہ سلام وایي، هغه سلام به زما حبیب ته تاسو پیش کوي. اوس ګوره یو خبره درته وکم، یو دیندار انسان دی، پرهیزګار او تقوادار، مستجاب الدعوات دعای قبلیگی، صاحب د کشف او د کرامت دی، الله ته نږدې انسان دی، صالح او دیندار انسان دی. اوس چې ته یو سړی ته وې چې یاره زما دا سلام خو هغې نیک انسان ته ورسوم،
نو ستا دا سلام چې هغه سړی هغې نیک انسان ته ورسوي او تا ته ووایي چې ته مې یاد کړې او ستا د پلار نوم مې ورته یاد کړ چې پلانکي را باندې جي سلام وې نو چې تا ته پته ولګي چې هغه ته زما سلام ورسېد نو ته به څومره خوشحاله ځکه چې هغه به درته دعا وکړي هغه به درنه خوشحاله شي نو د دې نه لویه خوشحالي زمونږ او ستاسو دپاره کم ده چې مونږ او تاسو په رسول الله مبارک باندې درود ووایو مونږ او تاسو سلام ووایو او پرشته راشي زما او ستا دا درود او دا سلام دا والي او د دواړو جهانو سردار مبارک ته وایي چې پلانکي د پلانکي زوی د الله رسوله په تا باندې درود او سلام وي دا زمونږ دپاره څومره د خوشحالۍ خبره ده چې زمونږ نوم د رسول الله مبارک په مخ کې واغېستلی شي زمونږ د پلار نوم د رسول الله مبارک په مخ کې واغېستلی شي او دا پرشته ورته وایي اوس رسول الله مبارک باندې چې سلام او درود وي خدا ورسره محبت دی که نه نو دا مقصد چې د الله رسول پلانکي او د پلانکي زوی پلانکي چې د پلانکي زوی دی تا سره محبت ساتي او هغه په تا باندې لګیا دی ګرځي درود او سلام وایي د رسول الله مبارک مخکې به درود د برکت نوم غشتری کیږي د دین لویه د خوشحالۍ د پاره بله خبر رونو کم ده خو چې انسان په دې خبرو باندې پوهیږي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي من صلى علی عند قبری سمعته څوک چې زما د قبر په خوا کې په ما باندې سلام وایي او درود په ما باندې وایي نو زه یې اورم لکه روزه مبارک ته چې ودرېږې الصلاة والسلام علیک یا رسول الله دا الفاظ به وي الله دې زموږ استاسو نصیب کی او پاک پیغمبر مبارک وایي ومن صل علی نائیا او څوک چې د لرې نه په ما باندې درود وایي ابلغته هغه ما ته رارسولی شي څوک یې رارسوي اوس مې درته مخکې حدیث وی که نه چې رب العالمین پرشتې په دې ډیوټۍ باندې مقرر کړي دي څوک هم زما په حبیب باندې درود وایي نو دا زما پیغمبر ته رسوي رونو وختې مې درته یو حدیث وی چې من صل علی صلاة واحدة څوک چې په پاک پیغمبر مبارک باندې یو ځل درود وایي صلی الله علیه عشرا الله په دې انسان باندې لس رحمتونه رالیږي نو لس رحمتونه خو د الله ډېر شی دی یو رحمت هم د رب العالمین د دې کل مخلوق د پارونو دا کافي دی نو د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وی څوک چې په ما باندې یو ځل درود وایي رب العالمین لس رحمته په دې انسان رالیږي دا د درود غ پیدا شو کنه بل ځکه حدیث کی راځي څوک چې په ما باندې یو ځل درود وایي رب العالمین په ده باندې لس رحمتونه را لیږي لس ول رب العالمین گناهونه ورجایي او لس ول رب العالمین درجی اوچتای څومره د خوشحالۍ خبره ده بل ځکه د دواړو جهانو سردار مبارک فرمای دغه مخکې حدیثو ها کده ما خلینا رب العالمین خطلینو حدیث مبارک دی رسول الله مبارک فرمایي چې څوک په ما باندې یو ځل درود وایي نو رب العالمین په دې انسان باندې او یا رحمتونه رالیږي دا رونو د درود پیدا ده نو درود به د دواړو جهانو سردار مبارک باندې مونږ ډېر زیات وایو.